خبره چې دومره ښایسته مشاعره ده خو تاسو داسې سړی مه ساتئ که نه چې څومره پکې تاسو ژوند ور اچولی شئ نو دومره به ښه وي. یو څو شعرونه وایم د صدر صاحب په اجازه باندې چې هم هره ورځ راځمه ګل راوړم ستا محلت ته هم هره ورځ راځمه ګل راوړم ستا محلت ته ستا د کنځلو ستا غسپورو نفرت باوجود تا ته مې ځان وبخو تا ته مې جهان لوګی کړو ما خپله نه کړې ته د دومره محبت باوجود. او زه اخر تنګ شومه په جنګ شومه ما څه کړی وی زه اخر تنګ شومه په جنګ شومه ما څه کړی وی چا قرار نه پرېښودم زه د شرافت باوجود. او د خدای کتاب کې زه د یو او ته د بل په نومې د خدای کتاب کې زه د یو او ته د بل په نومې هی هی زمونږ د قسمتونو تړون نشي کېدی زړه خو د یو چا ملکیت وي چوپ توبه وباسه تاله به څنګه پکې ځای درکړم سمون نشي کېدی ستا اهمیت دومره دی ته یې اندازه لګوه ستا اهمیت دومره دی ته یې اندازه لګوه ته یې نسای بې د سا نه ژوندون نشي کېدی. او نور شعرونه چې څنګه نظر د نور رڼا ته نشي ټینګېدی چې څنګه نظر د نور رڼا ته نشي ټینګېدی همدغسې مې زړه جړا ته نشي ټینګېدی. ای تاله به د اوسپنې زړګی چېرته پیدا کړم د غوښې جوړ زړګی خو تا ته نشي ټینګېدی. ای مننه دغه شان لږ ژوند را پیدا کړئ دا شاعران تاسو له راغلي دي مننه مننه. ای تاله به د اوسپنې زړګی چېرته پیدا کړم د غوښې جوړ زړګی خو تا ته نشي ټینګېدی چې هلته کې به حورو سره څرنګه ژوندون کوي چې کم زړه د دنیا ښکلا ته نشي ټینګېدی. او یو سنجیده غزل وایم مشران ناست بیا به اجازه اخلم. سنجیده غزل دی ته وایي چې دا اکثر په تاسو ښه نه لګي خو په ځان یې ښه ولګوئ په زور ښه چې خپل وار تیری ځي او راځي دغه مې زده کړه وکړه خپل وار تیری ځي او راځي دغه مې زده کړه وکړه سا چې لري مرګ به سکي دغه مې زده کړه وکړه یا به خفرو یا به لږ او یا به ډېر خوشحاله د خپله ځانه سره وړي دغه مې زده کړه وکړه بنده په شان لکه ګوډا د بل په لاس ورپي بنده په شان لکه ګوډا د بل په لاس ورپي هسې په ځان فخر کوي دغه مې زده کړه وکړه. او د لاسو صدر صاحب د لاسو جوړ ښکلی انسان زندان کې نشي کېدی د لاسو جوړ ښکلی انسان زندان کې نشي کېدی دنیا نقلي بل ځای اصلي دغه مې زده کړه وکړه خواریه بس ښه ژوند د لاسو په لکیرو کې دی سخت ژوند کوي چې کړي خواري دغه مې زده کړه وکړه. ما درته وایي سنجیده غزل نه یې اورئ دنیا اخرني شعرونه دي چې دنیا یو باغ دی هر انسان پکې کرکۍ لګیا دی دنیا یو باغ دی هر انسان پکې کرکۍ لګیا دی چې څه کري هغه ریبي دغه مې زده کړه وکړه که ګل ساتې باید چې ناستې ورته خیال یې ساتې که نه نو بیا یې سیلۍ وړي دغه مې زده کړه وکړه. ډېره مننه. مور را پسې ګرځي چې د کوره چېرته وځمه ما به درته نه وي چې ما پسې کعبه ګرځي زه یې د ساختونو په شان ویلي کمه وویس کمه ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولی دی مینه او مذهب مې دواړه یو ځای له راویستي دي ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی زه به مور را پسې ګرځي چې د کوره چېرته وځمه ما به درته نه وي چې ما پسې کعبه ګرځي وایي زه به تا زغملی نه شم د چا سترګې زه به دې حقله ډېر شوم یمه جانانه که مې غواړي که مې نه غواړي نیازه که دا مې واوره ستا په نوم یمه جانانه. تر څو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره تر څو به په لستوڼي کې ماران ساتمه پیره تر څو به د انسان نه دا حیوان ساتمه پیره تر څو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره
ترڅو به په سینه کې مې ګمان ساتم او پیره ترڅو به په تاخونو کې قرآن ساتم او پیره ترڅو لکه مجنون به د لیلا په انتظار یم ترڅو به زه دا خوشې بیابان ساتم او پیره ترڅو به مې مرید یم ترڅو به مې ته پیرې ترڅو به زه دا ستا په شان پیران ساتم او پیره سفر د ژوندانه چې مې روان ساتم او پیره یو څوک خو به بیا خامخا جانان ساتم او پیره او زما په دروازو کې سرچټي ته حاجت نشته زه تنګې دروازې ساتم او خان ساتم او پیره دانش صاحب ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه لا خپل زړګی ودان ساتم او پیره ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتم او پیره دانش یم په لاسو کې ګلان ساتم او پیره اوس پر نه په یوې ټپي باندې اجازت واخلم وایي ستا یارانې مه زه رانه کړه د بل لپاره دې هوښیار د عمر کړمه